أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو دوستانو او ملګرو ته یو ځل بیا ښه راغلاست وایم. هیله کوم چې ټول به روغ جوړ او ښه ورځ مو پیل کړې وي. نن موږ په دې ویډیو کې به زده کړو چې څنګه مو کولی شو چاټ جی پی ټي د ټولنیزو رسنیو لپاره استعمال کړو یا یې څنګه استعمال کولی شو. که تاسو د ټویټر لپاره لانډ پوسټ یا د فیسبوک لپاره د یوټیوب د انستګرام د دغو ویډیوګانو یا د ریلز یوټیوب شورټس لپاره یو ډیر مفصل پوسټ ته اړتیا لرئ، کولی شئ متن تولید کړئ چې لنډ شکل او پلټفارم ته مناسب وي، یا یوه ویډیو لپاره سکریپټ یا د ویډیو ایډیا. د ټولنیزو رسنیو لپاره په ټولنیزو رسنیو لکه فیسبوک، انستګرام، یوټیوب او ټویټر باندې مستقیم پیغامونه ولیکئ یا اداره کړئ. تاسو کولی شئ د کمنټ ځوابونه په زر ځله ورکړئ، یعنی کمنټونو ته زر جواب ورکړئ. نو اول به راسو زده به کړو چې څنګه مو کولی شو چاټ جی پی ټي د یوټیوب لپاره استعمال کړو. له یوټیوب سره موږ سره څنګه مرسته کولی شي یا څنګه د یوټیوب لپاره کولی شو استعمال کړو. اول ویډیو مفکوره یا د ویډیو ایډیا. کولی شئ بېسارې او پرمختللې ویډیو موضوعات تولید کړئ یا ټاپیکونه جوړ کړئ. اوس ما د خپل د یوټیوب چینل لپاره د ویډیوګانو لپاره ما ټاپیکونه، ایډیا، مفکورې دا مې پکارې دي. نو زه به راځم چاټ جی پي ټي ته وایم give me 10 educational video ideas. زه غواړم څنګه کولی شم خپل چینل د ما چینل ایډوکیشن لکه د ماشومانو لپاره د انګلیسي د زده کولو لپاره ده. نو څه خلته ویډیو دوی ته جوړه کړم. ما سره خو د ویډیو کوم فکر کې مې نه راځي، ټول مې خلاصې کړي دي، ما ته کومه نه راځي کومه جوړه کړمه چې خپل چینل مې وچلوم. نو موږ به د ویډیو ایډیا تاسې کولی شئ لکه مثلا بیا په پښتو کې، عربي کې، هندي کې، هر ژبه کې لیکلی شئ ورته. ما ورته لیکلی give me 10 educational video ideas. انټر چې وکړم وګوره here are 10 educational video ideas you could consider for your YouTube and Facebook channel. نو موږ ته په دغه ځای کې د لاس دانې د ویډیوګانو لپاره ایډیا راکړي. موږ ته وایي چې د خپل چینل لپاره له دغسې ویډیوګانې جوړې کړه. ځکه چې دا ایډوکیشنل دي، لکه که چېرې تاسې وګورئ واټر سایکل، اکسل، دلته وګورئ کمپیوټر سټور، داسې دا ګوره ټول ایډوکیشنل دي. ځکه چې موږ په دغه ځای کې ایډوکیشنل ورته ویلې. د موږ چینل چې دا ایډوکیشن ده، لکه د ماشومانو د انګلیسي د ژبې زده کولو لپاره ده. نو زموږ ویډیوګانې خو هم باید د همغې لپاره وي. داسې نه چې د موږ چینل چې دا د لرنینګ ویډیو لپاره وي او موږ د بل نورو شیانو ویډیوګانې ورته اپلوډ کوو. نو دا ښه نه شو. نو ما ته اوس لاسانې راکړئ. ګوره هر یو ګورئ نمبرونه یې ورته کړي، دا اوله ده، دومه، درېیمه. اوس په دغه ځای کې دې ته ټاپک دا ټایټل یې هم ورکړی ده چې ما ته وایي څه خلته ویډیو جوړه کړه. The science behind earthquakes, why the ground shakes. کله چې زلزله وشي دغه ځمکه ولې ښورېږي. دغسې یوه ویډیو جوړه کړه. د دغه په باره کې د خپل چینل لپاره دی. بیا دې ځای کې ویلي چې چې ورته تشریح کړي په دې ویډیو کې explain the physics behind earthquakes, tectonic plates and په دې ځای کې ورته تشریح کړي دي. تا ته یې ویلي چې ته پخپله دغه ویډیو چې جوړوې د science behind earthquakes، دغه ځمکه ولې ښوري، دغه ویډیو کې دغه شیان تشریح کړه. تا ته یې ښه لارښوونه هم کړې ده چې څه شي وکړې چې ونه کړې پکې. دومې که تاسې راځئ
how to create interactive Excel dashboard. په دغه کې دا ټایټل د دې لپاره کې ویډیو جوړ کړئ. show how to build engaging interactive dashboards with Excel including graphs, pivot table and slicer. وګوره په دغه کې موږ ته تشریح کړل چې موږ په دغه ویډیو کې څه شی ورته تشریح کوو. نو څومره ښه څو موږ ته د خپلې ویډیوګانو لپاره لاس آیډیا راکړئ. بیا تاسې کولی شئ لکه مثالا دې موږ شل پکار دي نو تاسې نورې پکار دي تاسې دلته راځئ ورته ویلی شئ give me more ما ته نورې راکړه. ګوره 11 نه شروع سو هغه 10 وي تر لاسه یې موږ ته راکړی وې اوس 11 نه شروع سو نو موږ چېر کاته لاړ سو لاس نورې راکړې. بیا کولی شو لکه مثالا لاس راکړئ د موږ یو وارې 50 پکارې دي کولی شو give me 50 50 به تاسو درکړي. وګوره نمبرونه دلته ښایي لکه مثالا دغه هغه دی ټایټل یا ټاپک دی دغه ویډیوګانو که چېرې موږ راسو 43 دلته ګوره 50 تانې موږ ته راکړو. نو څومره ښه سو موږ دې ته ضرورت نشته چې یو ورځ شپې تېروو یوه ویډیو جوړه کړو ګوره غلطه یې بیا بلې ته لاړ سو یا نه پوهېږو د خپل چینل لپاره څه خلته ویډیو جوړه کړو نو موږ به چات جي پي ټي کې دلته د ویډیو لپاره آیډیا موږ ته راکوي چې موږ د خپل چینل چې هر چې په باره کې دی وي لکه تا درکوي لکه موږ ویلې ایډوکیشنل لکه د انګلیسي د ژبو زده کولو تاسې کولی شئ لکه مثالا give me 10 farm لکه د فارم ویډیو آیډیا راکړه. انټر چې وښایي که چېرې تاسې ډاون لکه ته راسئ وګوره a day life on a farm what it takes to run one وګوره ټایټل هم تغییر شو نو داسې شو اوس د فارم مالداري د دغه سو موږ ته د دغې په باره کې موږ ته د ویډیو آیډیاس راکړې دا و له موږ سره د ویډیو آیډیا یا مفکورې لپاره او بل له موږ سره دا ټایټل که چیرې ستا د خپلې ویډیو لپاره انګیجنګ ټایټل پکار وي یعنې د تا ویډیو چې دا د مایکروسافټ ایکسل ورډ پاور پوینټ وینډوز د دو شیانو په باره کې ده نو ته نه پوهېږې چې د دغې ویډیو ټایټل څه وي یعنې ته نه پوهېږې کوم یو انګیجنګ وي نو ته به کولی شې چات جي پي ټي استعمال کړې چې تا ته د دغې ویډیو لپاره انګیجنګ ټایټل درکړي. وګورئ موږ په چات جي پي ټي کې یو نو له موږ سره موږ یوه ویډیو جوړه کړې ده هغه ویډیو چې ده د ماشومانو لپاره د حیواناتو د نومونو د زده کولو لپاره ده نو زه غواړم د دغې لپاره ما یو انګیجنګ ټایټل پکار ده زه یې خپله نسم جوړوی یا نه پوهېږم څنګه یې جوړ کړم نو زه به راځم چات جي پي ټي ته write an engaging video title and my video is about teaching kids farm animals names نو تاسې به په دغه ځای کې ورته دغه خپله ویډیو به ورته تشریح کوئ ځکه چې چات جي پي ټي پوه شي د څه شي لپاره د تا ټایټل پکار ده یعنې تا سره یوه ویډیو ده د اکسل ده نو که چېرې ته ورته هغه تشریح نه کړې نو تا ته به د پاور پوینټ د وینډوز د نورو درکوي یا به له تا نه پوښتنه کوي چې ما ته ووایه ما ته معلومات راکړه چې د تا دغه ویډیو چی لپاره ده چې زه تا ته ټایټل یې جوړ کړم
نو موږ خو دا ولیکو. اوس موږ هسې انټر ووهو نو وګوره دلته ګوره دغه ټایټل سو meet the farm friends fun names of animal on the farm. دا د وینډو لکه چې موږ د ویډیو ټایټل سو څومره ښه انګیجینګ ده. که غواړئ تاسې نور انګیجینګ کړئ لکه یو یوټیوب کې یو څوک وګوري ټایټل ته وګوري سترګې یې راواوړي وویني نو تاسې به راځئ make it more engaging by adding some emojis. انټر چې وکړو نو که چېرې تاسې اوس وګورئ نورې هم انګیجینګ وګوره د غوا د چرګ د موټر د دغو شیانو ګوره دغه ایموجي لکه دغه نښانې ورته اډې کړې سمبولس غونته نور هم انګیجینګ سو. نو موږ دې ته ضرورت نشته چې 10 دقیقې 20 دقیقې د یو ویډیو ټایټل باندې تېروي او ټایټل نس جوړوئ. چاټ جي پي ټي کې موږ ګوره څومره اسانه شروع کړو جوړم کړو یا موږ په پښتو کې ور زده کوو نو دا خو د انګلیسي سو کولی شو دا پښتو ته ټرانسلیټ کړو نو موږ به راځئ ورته لیکئ ته نه ان پښتو هم ورته لیکئ تا ته به خپله پوهېږي تا ته به یې هغه کړي تاسو ته دا ټرانسلیټ کوي. انټر چې وښیو ګوره موږ ته یې په پښتو همغه د ویډیو ټایټل ټرانسلیټ کړ. دا ول موږ سره دوام څنګه موږ زده کړو څنګه موږ کولی شو د خپل ویډیو لپاره انګیجینګ ټایټل جوړ کړو. اوس به موږ راسو دریم ته. دریم چې دا د ویډیو لپاره ډسکریپشن موږ خو ټایټل زده کړو اوس به راسو څنګه موږ کولی شو د چاټ جي پي ټي له لارې نه د خپلې ویډیو لپاره یو ډسکریپشن ورته جوړ کړو خپلو دوستانو ته ووایو د خپلې ویډیو په باره کې. نو موږ به دغه زده کړو چې څنګه موږ کولی شو د خپله ویډیو په باره کې خپلو دوستانو ته تشریح کړو چې زموږ ویډیو چی په باره کې ده چی لپاره استعمالیږي او د خپل په ځان باره کې هم معلومات ورکړو. نو موږ به راځو دلته په چاټ جي پي ټي کې به لیکو چې زموږ ویډیو لپاره ټایټل ډسکریپشن موږ ته جوړ کړي. موږ به ورته وایو give me a description for a video and the video is about MS Excel د مایکروسافت اکسل په باره کې ده. نو ما یې دې لپاره ډسکریپشن پکار ده. نو موږ هسې انټر ووهو نو که تاسې اوس وګورئ ماسټرینګ MS Excel په دغه ځای کې موږ ته ګوره ټایټل یې راکړو. نو موږ به اوس ورته لیکو make it more engaging by adding some emojis. انټر نو موږ ته به اوس نور انګیجینګ کړي تاسې وګورئ نور هم که څوک یې وګوري پوهېږي دا سړی خو ډېر تکړه ده مخ ته تللی ده دلته وګوره څومره ښه یې جوړ کړی خبر نه ده چاټ جي پي ټي باندې به هم جوړ کړی. نو وګوره اوس څومره ښه شو د بل شي ګوره هغې ور اډ نه کړې دغه ایموجیز د دغې ډسکریپشن په اړه د دغې مربوطه یې ور اډې کړې. نو وګورئ ډیټا دا کلندر ورته ده رایټینګ ګوره که تاسې اولا سکل لرئ که نه یې لرئ دلته ګوره څومره موږ ته نور انګیجینګ کړو. یا ما خو اوس د مایکروسافت اکسل جوړ کړو که چېرې زه اوس ورته ووایم for PowerPoint نو که موږ اوس انټر وکړو نو وګورئ دا سو PowerPoint.
نو ګوره لوګو هغه ایموجیز دا سټیکر دا ټول ایموجیان یې ور اډ کړي که موږ نور انګیجینګ لکه مثلا انګیج میک اټ مور انګیجینګ موږ چې انټر وکړو اوس به په ورډ کې ډېر تغیرات راولي دغه جملو کې لوګوګانې هم نیمې تغییر کړې دا ایموجیز نو څومره ښه شو موږ د خپل هغه لپاره ویډیو لپاره ډسکرپشن جوړ کړو یا موږ غواړو د پښتو ته میک وان ان پښتو اوس یې انټر وکړو وګوره دا ټول به دا په پښتو ژبه به موږ ته ټرانسلیټ کړي هماغه ایموجیز ټول شیان یې پکې پاتې دي موږ ته یې په پښتو کې ولیکه دا و له موږ سره د ډسکرپشن لپاره اوس به موږ راسو اخري ته اخري چې له موږ سره ده تمنیل یعنې د یوټیوب د ویډیو لپاره تمنیل جوړول اوس به موږ دغه زده کړو نو فرض دی مثالا ما سره یوه ویډیو ده هغه ویډیو چې ده د اکسل په باره کې ده نو ما ته اوس د هغې لپاره یو تمنیل پکار ده د دغې ویډیو لپاره نو څه به راځې دلته په چاټ جی پی ټي کې دلته به ورته وایه create a YouTube video thumbnail and the video is about MS Word یا Microsoft Word انټر چې وکړو نو که چېرې تاسو وګورئ دلته موږ ته اوس دغه لوګ هغه څه ده د ویډیو لپاره تمنیل ډیزاینوي داسې ده لکه ډېر وخت نه نیسي یو ډېر څه چې 20 ثانیې به درته ونیسي نو دغه خلاص و نو که چېرې تاسې اوس وګورئ نو که چېرې تاسې وګورئ موږ ته دغه تمنیل جوړ کړو ګوره ایم ایس ورډ مایکروسافټ ورډ د مایکروسافټ ورډ لوګوګانې دلته ګوره ماستر ټیپس اینډ ټریکس ګوره څومره ښه د مایکروسافټ ورډ لوګوګانې دا ور اډ کړې څومره ښه ښکاري کولی شئ لکه مثالا بیا د نورو لپاره هم جوړ کړه لکه مثالا د اکسل پاور پوینټ په دغه کې به تاسو دلته لیکئ انټر چې وښایئ نو تاسو ته به دا جوړوي دا و له موږ سره اخري موږ زده کړو څنګه موږ کولی شو د خپلې ویډیو لپاره تمنیل جوړ کړو دغه خو د یوټیوب و اوس به موږ راسو زده به کړو چې څنګه موږ کولی شو چاټ جی پي ټي د فیسبوک لپاره استعمال کړو اول پوسټ آیډیا که چیرې موږ خو غږی کې د ویډیو آیډیا غوښتله اوس موږ کولی شو د فیسبوک لپاره د پوسټ یعنې موږ نه پوهېږو خپل فیسبوک ته چې اپلوډ کړو خپلې صفحې ته نو موږ غواړو بیا پوسټ آیډیا چاټ جی پي ټي نه بیا ګټه واخلو نو موږ به بیا چاټ جی پي ټي ته راځو نو تاسې به په چاټ جی پي ټي کې دلته ورته لیکئ create a Facebook post for me انټر چې وښو نو موږ ته به اوس د فیسبوک پوسټ جوړ کړی چې موږ خپل فیسبوک صفحې ته ور اپلوډ کړو تاسې به لږ ذره صبر وکړئ نو تاسو ته به دا جوړ کړي وګورئ دلته چې موږ سره دا پوسټ یې موږ ته جوړ کړ نو موږ څومره ښه څو Did you know natural disaster can have strange outcomes نو دا موږ ته جوړ کړو دا موږ کولی شو اوس لاړ شو دا را کاپي کړو او د خپلې فیسبوک صفحې کې موږ دا ور اپلوډ کړو نو څومره ښه شو دې ته ضرورت نشته چې موږ تللو ګوګل کې موږ ته سرچ کول یو ساعته پوهنې او چې موږ د نچرال ډیزاسټر په باره کې موږ معلومات پیدا کول چې پیدا کړي مو ول نه به ګډوډ ول لاسو ویب سایټو ته خو به تللی ولو
نو موږ چاټ جی پی ټي کې ګوره څومره اسانه موږ جوړ کړ. یا موږ راسو موږ یو د پوسټ په کار ده د حیواناتو په باره کې. نو موږ به راځو بیا به ورته وایو create a post, create a Facebook post about animals. انټر چې وکړو نو موږ ته به اوس د حیواناتو په باره کې یو د فیسبوک لپاره یو پوسټ راکړي. نو موږ به دا کولی شو چې بیا دا راواخلو موږ د خپلې فیسبوک په باره کې هغه کو اپلوډ یې کړو یعنې جګ یې کړو. نو تاسې وګوره څه وګورئ پورته لاړ شو وګوره did you know ګوره د حیواناتو د پښې چاپونه مو راټ کړل. The animal kingdom is full surprise. Here are 5 amazing animal facts you might not have heard before. وګوره د octopus دا یو رقم حیوان ده لکه زړه یاد کړی ده په دې کې د زړه ایموجي ورات کړی دي. ډالفین دا هم یو رقم ته په اوبو کې اوسېږي دا هم یو رقم حیوان ده. د همغه حیوان دلته ایموجي ورات کړی ده. څومره ګوره ښه څه انګیجینګ ګوره ډېر یې که موږ کولی شو دا راکاپي کړو خپلې فیسبوک په صفحه کې پوسټ کړو. یا تاسې چینل دا د پښتو ده د پښتو هم آډینس دی کولی شئ د ټرانسلیټ هم کوي. دلته ورته وایئ ان پښتو پلیز. تاسې معلومات هم چې ورنه کړئ خپله چاټ جي پي ټي پوهېږي څه څه شي وکړي نو تا ته به پښتو کې دغه ټرانسلیټ کړي. وګوره موږ ته یې په پښتو کې ده ټرانسلیټ که موږ بیا دې ته ضرورت نشته چې په دغه ځای کې موږ په انګلیسي کې ولیکو نو موږ بیا ځو په ټرانسلیټ ګوګل ټرانسلیټ نورو ویب سایټو کې به دغه ټرانسلیټ کوو. نو موږ بیا غلط راباسي تاسې بیا هغه ایډیټ کوئ وخت هم ضایع کېږي. دا و له موږ سره د فیسبوک د پوسټ لیکلو لپاره. اوس به موږ راسو دریم ته. دریم څه ده موږ به زده کړو چې څنګه موږ کولی شو چاټ جي پي ټي د انسټاګرام لپاره څنګه کولی شو استعمال یې کړو. نو اول له موږ سره ده سټوري رایټینګ. موږ به زده کړو چې اوس څنګه کولی شو د انسټاګرام لپاره د یو سټوري آیډیاز راکړي موږ ته چاټ جي پي ټي چې موږ هغه په خپل انسټاګرام کې پوسټ کړو. نو د موږ دې ته ضرورت ده موږ په فکر کې نه راځي چې شي سټوري د چې شي د قصې په باره کې خبرې کوم یا پوسټ کوم په خپل انسټاګرام کې. نو ته به راځې دلته چاټ جي پي ټي کې create a دلته به راځې انسټاګرام به ورته لیکې ځکه چې موږ د انسټاګرام لپاره حساب کار دی یا سټوري. ته به راځې د چې کسې انسټاګرام دی ورته لیکه and the post should be about fun earthquakes یعنې د زلزلې. نو موږ څه انټر وکړو نو که چېرې تاسې وګورئ موږ ته به اوس د انسټاګرام لپاره یوه د سټوري آیډیا راکړي. یا موږ ته بیا په دغه ځای کې کولی شو د دغې لپاره ټاپکونه هم راکړي. یعنې لکه مثالا غواړو لاس دانې آیډیا هم پکار دی پوسټ هم نه ده پکار. نو بیا تاسې راځئ په دغه ځای کې تاسې ورته لیکلی شئ چې تاسې ته لاس دانې د سټوري یا د قصو آیډیا تاسو ته درکړي. موږ خو اوس پوسټ موږ ته یو قصه تیاره دی جوړه کړي د دغه په باره کې. نو که چېرې تاسې اوس وګورئ موږ ته د پوسټ آیډیا راکړه دلته یې وښود په کومه ورځ په کوم تاریخ باندې experience the largest earthquake ever recorded. نو موږ کولی شو دا اوس راکاپي کړو او د خپل په انسټاګرام کې پوسټ کړو. نو اوس به راسو موږ خو پوسټ خو دا جوړ کړو اوس د موږ give me 10 ideas. نو موږ بس یې اوس انټر وکړو نو موږ به اوس لاس دانې ګوره آیډیا راکړې. اول داسې دومه پورته راسو دا اوله داسې دا د earthquake hot spot په باره کې دا د لکه څه شي به اوسي چې د earthquake
اوس یې هغه کې به څه شو لکه مثالا ځمکه به وښوري بیا دغه جي کې تا ته تشریح کوي دا څنګه چینجېږي دا لینډسکیپ څنګه چینجوي دغه د انډیا په باره کې کولی شي دغه اوشن د ارتکویک دا کولی شي دغه ور اپلوډ کړي دغه ایډیا د دې په باره کې یو پوسټ جوړ کړي نو موږ ته تاسې ګوره د ویډیوګا د هغه خپل انسټاګرام سټوري لپاره موږ ته یې پوسټونه راکړل دا ولو موږ سره موږ زده کړو څنګه موږ کولی شو د خپل انسټاګرام لپاره یوه سټوري جوړه کړو یا د سټوري ایډیا پکارم دی راسو دریم او اخرنۍ ته هغسې ده موږ به اوس زده کړو څنګه موږ کولی شو چاټ جي پي ټي د انسټاګرام د ریل د سکریپ رایټینګ یا د لنډ ویډیوګانو لپاره سکریپ جوړولو لپاره اوس به دغه زده کړو څنګه موږ کولی شو جوړې کړو دغه د ریلز لپاره سکریپ نو تاسې به چاټ جي پي ټي ته راځئ او په دغه جي کې به تاسې اوس ورته لیکئ رایټ دلته به راځئ ریل سکریپ نو موږ ته د انسټاګرام د ریلز دغه شورټ ویډیوګانو لپاره د موږ ته اوس سکریپ جوړ کړي تاسې به لږ صبر وکړئ نو تاسو ته ګوره here is a script for engaging Instagram reel موږ د دغه انسټاګرام لپاره اوس موږ ته یې یو سکریپ جوړ کړ نو که چېرې تاسې وګورئ اوس دلته ګوره ښایي دا وګوره سین ټو انیمیشن ګوره دا ټول موږ ته د ریل لپاره سکریپ جوړ کړ موږ یو بل په کار بیا تاسو کولی شئ لکه مثالا ون مور که بیا تاسو ته نور هم جوړ کړي ګوره دا بل جوړ کړ ډېره مننه دا و د نن ورځې درس هیله کوم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي او دا ویډیو له ملګرو سره مو هم شریکه کړئ تر څو هغوی هم ترنه ګټه او پیدا واخلي او که چیرې تاسې زموږ چینل ته نوي یاست نو لایک او سبسکرایب کړئ تر څو د نورې ویډیوګانې هم درڅخه پاتې نسي والسلام